نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چکلا منوری ته هجرت نه یو علاقه ده قبا ورته وی عوالي ورته وی هلته یو جومات جوړ شوی دی مسجد قبا دغه ځای کې نبی علیه السلام څوارلس یا څلیر شروع دی دمه کړی دی یو صحابي دی د هغه نوم حضرت کلثوم ابن هدم کلثوم ابن هدم رضی الله عنه د هغه صحابي نوم دی حضور پاک کی سنگ التو رسید وی سوک بلگا زمک را کی چی منگ پی جماعت جوڑ بورا جماعت اہم شید اگر صحابی وی زب زمک در کم سید نو اگر زمک جماعت تاو بخل نو رسول اللہ مبارک پگی لگیو سر صحابه کرام و پخپل تعمیر شروع دا جماعت تعمیر دا دیر لوی ثواب لری او دا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم خپل سنت او خپل طریقه نه هغې پکې پخپله خدمت کړی دی یو صحابي فرمایي دا کچه خښتې به یې راغېستې وایي ما به ورمنډه کړه چې صاحب ته خو میلمې او بل تاسو به حکم کوئ دا به مونږ کوو وایي نه ستاسو ثواب خوښ دی او زما نه دی خوښ مونږ به ته تیږه واغېسته وایي هغې به لاړل بله به یې راواغېسته وایي مونږ به ته هغه واغېسته وایي هغې به لاړل بله تیږه به یې راواغېسته نو هلته کې یو جومات جوړ دا هغه جومات نوم مسجد قبا دی اوس هغې له خدای څونه برکت ورکړه هغې جومات له نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي څوک چې مسجد قبا ته لاړ او په هغې کې دوه رکاته نفل وکړل هغه له به الله د دې دو رکاتو نفلو په برکت د عمرې ثواب ورکړي عمره څونه ګران کار دا پلکونو حاجیان او دا چې څوک په رمضان کې تلی یا بی د رمضان نه عمرو لتلی دا ټول هغه مسجد قبا ته ځي او دوه رکاته لمونځ پکې کوي دوه ولې کوي چې کوي دوه رکاته ځان له وکړي او بیا دوه دوه کوي د دې ثواب زما د مور شو مور ته بخي څوک پلار ته بخي څوک خور ته بخي څوک لور ته بخي څوک بل ته بخي څوک بل ته یو یو کس پکې شل شل رکاته دیر چې زکاته کوي او یو ځل نه ځي بار بار دی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم با ہر خالی مسجد قبا ته کله به پیاده ته او کله به پسور لید دا خالی پرس پک ډیر زیات رشی ډیر زیات خلق دی څومره خلق پکې منځونه کوي پلکونو په دې عمره کې پلکونو خلق دی دا ټول مسجد نبوی ته تللی دی او په دغه جمعات کې دوه رکعاته کړي او په حج کې پلکونو خلق دی دا ټول دی او کالو سر خلق روان دی ولته دو دو اربونه اربونه خلق به پاغې کې د میاشتې منځونه کوي ځکه یو ځل خو څوک نه دي بیا بیا ځي اربونه کربونه خلق لګیا دی په هغې کې منځونه کوي او دا هر یو د دوه رکاتو ثواب د عمرې برابر دی او دې ټولو به څونه ثواب وي چا چې دې جومات ته ځای وقف کړی دی کم صحابي چې کلثوم ابن هدم دی او کومو صحابو د دغه جومات خدمت کړی دی او د هغې دیوالونه یې اوچت کړي دي او بنیاد یې ښودی دی د دې اربونه کربونو خلکو چې د عمرو څومره ثواب کېږي د دې د دې برابر ثواب به د هغوی کېږي جومات دونه اهم شی دی مونږ ته را جوماته نو څه ښکاري نه د جومات ډېر لوی اهمیت دی نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي من بنا لله مسجدا بنا الله له بیتا فی الجنه څوک چې د الله د رضا دپاره جومات جوړ کړي الله به ورله په جنت کې کور جوړ کړي او بل حدیث کې راځي من بنا لله مسجدا ولو کا وقر قطات که د چنچڼې د جالې ځای م پکې څوک جومات کې جوړ کړي بنا الله له مثله فی الجنه نو دلته دا مونږ طالبان سوال کوي وی دې کې راځي که چا د چرچڼې د جالې عمر ځای جوړ کړو د دې برابر ځای به الله جنت کې جوړ کړي نو د دې برابر خو د چنچڼې جاله د پاغې څوک په جنت کې ځګي نو دا مماثلت په مقدار کې نه دی په اخلاص کې دی ستا چې څونه اخلاص و دا ردی غریب اخلاص دی نوری و سرشته نه نو چې تا څونه اخلاص و که په جومات کې دا ستا اخلاص دی الله و د خپل اخلاص مطابق په جنت کې دل دی جوړی نو جومات ډېر اهم شی دی رسول الله مبارک پکې کار کړی دی صحابو کار کړی دی ابراهیم علیه السلام جوړ کړی دی او نورو پیغمبرانو آدم علیه السلام و غیره پی عشیز علیه السلام نو دا داغی طریقی دی و دا اللہ حکم دا اللہ وینا بہترین مقت پا مقت ازمک بہترین ازمکی جماعتو ندی خیر البقاع مساجدو ہاں پی بہترین ازمکو کے بہترین ازمکی جماعتو ندی تا اللہ عبادت پی کینگ
ذکر کیگی. وشر البقاع اسواقها، او ډیر خراب زینا بازارونه دی اکثریت په اعتبار ځکه د دروغ سودا د دوکې سودا کیږي او په دروغ قسمونه پکې کیږي. بهر کیف دا دویم جمعات جوړ شو، دریم جمعات مسجد نبوی دی سوار لس یا سلیری شو دی چې تیر کړي نو مدینه منورې ته راغلي. نو هلته کې حضور پاک د حضرت ابو ایوب انصاری رضی الله عنه په کور کې دیره شو، نو مطالبه وکړه وی یو جمعات جوړو. نو یو دوه لکانو سهل او سهیل هغې ځمکه وه، حضور پاک چې کومه ځمکه خوښه کړه هغه د دغې یتیمانانو وه. د هغې ترو وی صاحب دا به مونږ وقف کړو، وی نه دا خو یتیمانان دي، دی له به پیسې ورکوو. وی نه صاحب بې پیسو یې مونږ وقف کوو، وی نه پیسې به خامخا ورکوو. نو د هغې ځمکې قیمت اندازه یې واخېستې چې د دې څه قیمت دی. نو لس دیناره لس اشرفې قیمت دا حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه خپلې ذاتي ورکړې، ذاتي لس اشرفې. نو په هغې کې جومات جوړ کړ، او لومبی جومات 50 ګزه پلنو او 60 ګزه وګزو، 50 بای 60 ګز، 50 ګزه یو طرف او 60 ګزه بل طرف و. دا لومبی جومات و، دا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په زمانه کې دغه جومات و. بره سنې د کجورو وې، او بره پې د کجورو سانګې پرتې وې، د کجورو پاڼې وې، نور لرګي پکې نشته. چې باران به وشو سسېده به. یو صحابي فرمایي وی د شپې باران شوی، وی سحر مې د حضور پاک مخ مبارک ته وکتل، وی جومات سسېدلی و، نو وی د هغې په پوزه مبارک او په تندي د خټې داغ پو لګېدلې، نو لاندې به چقلی جوړی دی. نو صحابه به تلل او په ځولی کې به یې دا نري چانکر راوړل، او دا به یې لاندې د جومات په دې ویخ کې خورول چې چقله پکې جوړه نشي. نو د نبی علیه السلام په زمانه کې دغسې و. بیا حضور پاک په خپله زمانه کې مطالبه وکړه، ځکه صحابه زیات شو، خلک ګڼ شو، وی دا جومات لږ فراخول غواړي، نور ځمکه یې ورسره راګیره کړه. نو بیا 100 بای 100 شو، یو طرف یې 100 ګزه او بل طرف یې 100 ګزه. بیا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د وفات نه پس حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه هغه پکې نور څه کار ونه کړ، صرف چتې والا برنه په خټه کړ، خټه یې پې واچولا او چتې والا بدل کړ چې په باران کې ساسي نه. حضرت عثمان رضی الله عنه زمانه چې راله هغه وی دا جومات سپړم او نوی جوړو، ښکلې خشته مزیدار یې جوړو. نو جومات یې ټول سپړد او ډېر خشته مزیدار یې جوړ کړ، دومره ښکلې جوړ کړ چې په هغه وخت کې ردی نه ښکلې جومات بل نو، دومره مزیدار یې جوړ کړ. کاڼي والا لرګي یې والا د برمانه راوغوښته، برمانه د ساګوان لرګي یې والا راوغوښت، عربی کې ورته ساج وایي. دا ډېر قیمتي لرګی دی، د نختر او د دیار نه هم قیمتي دی، ډېر قیمتي لرګی دی. نو برمانه یې والا د ساګوان لرګي راوغوښت، او د اټلي نه یې والا کاڼي راوغوښتل، غټ غټ کاڼي، او په هغې یې نقش و نگار وکړ، او د الله نومونه یې پې ولیکل، او خشته نقش و نگار یې وکړ، او داسې ستنې ودرولې چې یو یو کاڼي والا یوه یوه ستن وه دی ودرول. ډېر خشته جومات یې جوړ کړ، نو خلکو په اعتراض وکړ، وی تا د حضور پاک د زمانې او د حضرت ابوبکر د زمانې د جومات نقشه بدله کړه، او جومات د پوخ کړه، هغې ولې نه پخو؟ حضرت عثمان رضی الله عنه وی درې خبرې وی. یو خدا دا چې زه په دې جومات د بیت المال پیسې نه لګوم، زه پې خپلې لګوم. که څوک وایي چې د بیت المال روپۍ لګولې ده، نو راځي شي ما سره دې ودرېږي. په دې د بیت المال پیسې نه لګوم، صرف او صرف خپل ذاتی مال پې لګوم، ذاتی پیسې، نمبر یک. دویم، د حضور پاک مبارک په زمانه کې د خلکو کورونه کچو، نو که جومات هم کچو نو بدې نه ښکارېده. اوس د خلکو کورونه پاخه دي، خلکو د ګټو او د خښتو پاخه کورونه جوړ کړل، نو چې جومات کچی نو دا د جومات بې ادبي هم ده او بې عزتي هم ده، نو دا ځکه زه پخوم. دریم دا دی چې د نبی علیه السلام زمانه کې د بار وفدونه کم و، اوس د بار یو ځای بل ځای نه عیسایان یهودیان راځي په جرګو وفدونو کې، نو هغوی به مونږ ته پورې خاندي چې دا کورونه یې څنګه دي او جوماتونه یې څنګه دي. دا څنګه کچه د خټو جومات یې دی، نو زه پې د بیت المال یو روپۍ هم نه لګوم، زه پې خپلې پیسې لګوم. نو هغه په خپل ذاتي پیسو باندې جومات جوړ کړ، بره چت اعلی قسم لرګې،
او سیبا غٹ غٹ خشتخ کل اخ کل کانی اولا گول گیر چا پیرے کانی اولا گول او یو قیمتی اعلی جماعت جوڑ کر بیا وقت در وقت چی بادشان برات دل ناغی باغ جماعت خشتکاو موجودہ چکم دا ترکیی دا چکم جماعت تے زور جماعت چکم دے چکم دے کہ ریاض الجنت تے او کم دے کہ آغا دا حضور پاک روزہ مبارک دا او کم دے امام والا رے او کم دے منبر دے او کم دے محراب دے دا علاقہ چی سمر دا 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 ترک دا زمانی او بادشاہ رے دا آغا جوڑا کرے دا دیر اخواری پہ کرے دا او دا پیتل و خشتہ خشتہ قندینو ندی پکے او پکے خشتہ کل کل بلفو ندی او دا ستنی ریر خشتہ جوڑی کری دی دا خادمان لگی او صفیہ کئی تب اگنی سر زردی دا سی خشتہ کل اخکاری او برا پی دا پاس گمبتو ندی موجودا سعودی حکومت یو ناشنا جماعت جوڑ کرن طول دا مدینہ دا حضور پاک مبارک پا زمانہ کی جی دا مدینہ سمرخارو دا حضور پاک پا زمانہ کی اگا خار طول جماعت کرے دے دا صحابہ و کورونا نن طول جماعت تے دا جماعت شو دول اسلاک خلق پا یو وقت پا کی منسکولی شی دا دا غیق پل تا دا دیگوی لکولو کولوی صحابی اس پا کرا دول اسولکو نم زیاد خلق مندو نا کی او لاندے پا کی دو چتا دا گاڑو پارکنگ دے گاڑی پا کی لاندے ادری گی لاندے بل چت کے پا کی گاڑی ادری گی او غسل خانے او دا غسل خانے دا سے غسل خانے ہے پکی جوڑے گڑی دا سے غسل خانے تی سڑے حیران شی سو سو چتا غسل خانے گرمی او با یخی او با دا او دا سماتو زینا مخ کی بسنا سا مشکلاتو اس مشکلات نشتا او طول ایر کنڈیشن جماعت تی پا مخ دا زمکا دا ایر کنڈیشن دوم رلوی پلانٹ نشتا کم چی دا مسجد نرمی مبارک پلانٹ تی قسم دیر سڑی پکی یخنیو شی اعلا قالینونو پکی لگی دلی دی او دا نوکران لگی دا روز یو دل و دو دل سپاکی وینزی ہے دا دویم نمبر غٹ جماعت تے پا مخدز مکر دریم نمبر غٹ جماعت دا بیت المقدس جماعت تے دا پا شپیتو جربو کی دی شپیت جربا دا جماعت تے او سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ دا فتح کردی دا انگریزانو نیولیو سلطان صلاح الدین ایوبی قسم اخوا سسیدون پزان حرام کرل وی دا با نخورم ترسو چی می دا بیت المقدس نی فتح کرے اوی پا بستارا با نسم لم پز مکا بسن لم ترسو چی می دا نی فتح کرے لخ کر واغشتا و حملے اکلا او دا بیت المقدس جماعت فتح کر پش پیتو جربو کے جوڑ دے او دا محراب دا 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 کجور دا یو تنین جوڑ کرے دا محراب سڑے حیران شد او پا دے کے نمیخشتا او نا پا دے کے جوڑو پیونشتا او کم ٹیلو نے چی لگولی پا دے والونو باندے اگر پا دا سے انداز لگولی دی چی مخامخ بتا تا ٹیل خکاری او چی خی طرف تشن سلطان صلاح الدین ایوبی فٹو پا گئی تخکاری او چی گس طرف تشن بیا برا طرح کے فٹو پا گئی تخکاری پا دے مشک دفن دے اس دا یہودیانو پا قبضہ کی ردا خشتا جوما اگی پا کی مسلمانان عبادت تا چیز ری خوخی پریدی و چیز ری نخوی نپریدی او سو دلی پی او رو لگو چی دا بو سو دو خود پاکی ساتی یو بل غر جماعت پا سپین قرطبہ کرے مسلمانانو جوڑ کردی رزی مشان جماعتو فا آگا دا انگریزانو پا قبضہ کردی او ری دلی می دی تاریخ لکی چی دا آگا جماعت پا میانس کی اگوی او گرجا جوڑا کرنے دا جماعت میانس کی او خلق زی سیر و تفریح لا پا دہلی کی چکم جامع مسجد دے دیر مسلمانانو بکتلی دیر قیمتی جماعت چی ویداغی نا طول دیلیخ کاری یا زمان دا شاہی لاہور شاہی مسجد یا دیر لوی عظیم و شان جماعت او پاقا زمانہ کی دیر خشتا جماعتو نو دا جماعتو نا دا زمان دا دین نخی دیرونو گوارے حضور پاک مبارک پخپل پا دی جماعت کی خدمت کرے دی او نبی علیہ السلام پخپل دی خختی روڑی دی ابو بکر صدیق پل پیسے پکی لگو لی دی او حضرت عثمان رضی اللہ عنہ پل پیسے پکی لگو لی دی نن دا سعودی حکومت اگی لگیا دی پخپل و خرچون جماعتون جوڑائی دا زمان دا دین انما یعمر مساجد اللہ نو قرآن شریف کے اللہ فرمائی وی سوک چی دا اللہ جماعت جوڑائی دا بسوکی دا باغ سوکی چی پا اللہ با دیمانی او دا آخرت پر وزیم ایمانی من آمن باللہ والیوم الاخر واقام الصلاة واتا الزکا
منظم کئی یعنی بدنی او مالی عبادت ہم کئی ولم یخش الا اللہ او پدل کے صرف دا اللہ یری دبل جانی فاسا اولائک ان یکونوا من المهتدین وی دا خلق بخدای تیتا با دا جنت لارا ہدایت دا صراط مستقیم دا جنت لارا با اللہ دوی تخی با ایمان سلامتیا با اللہ ردوی نصیب کئی یو حدیث کی راضی کہ دا قیامت پر رد دا اللہ دا عرش دا سوری لاندے با یو سو کسان ولار یو اغا کست قلبه معلق بالمساجد جزلی جماعت سر تللی دو معنی دی یو معنی دارا کہ دا جماعت نوزی نو دے سوچی چی بیا بکل منزل رازا ار وقی دا سوچی او بلا معنی دارا کہ زل جماعت سر تللی یر دا جماعت دا بل با سنگ ورکم دا جماعت دا پلان کی دے جوڑو الگوالی دا بکل جوڑو او داک ما سر او پیسے کمی نور مسلمانان نوال امداد غوارم دا دزلی جماعت سر تللی چی دا جماعت خشتی خکلی صفی پور مزیداری عبادت خانی پکی ایر عبادت زیوی خلق پکی عبادت کئی نورو دا جماعتو نا دا خودی کورو نا دی یو حدیث کرا دی چی سوک جماعت کے کار کئی و خدمت کئی وی دل تاسو دا ایمان گویو که دا مسلمان دی